بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، د څېړنې د میتودولوژي په سلسله کې موږ او تاسې به په نهم څپرکي کې د برخوردونو یا روشونو اندازه کول به هم په کمي او هم په کیفي ډاټاو کې زده کړو، یا د هغوی اندازه کول به البته په مختلفو تګلارو سره غواړو هغه په کار واچوو او وګورو چې کوم تخنیکونه پکښې کې شته. معمولا attitude scaling چې په انګلیسي کې ورته کاریږي attitude scaling یا د برخورد اندازه‌ګیري معمولا چې کله کېږي هم کیفي اړخ کې کېږي او هم کمي اړخ کې کېږي، مګر د attitude چې کله برخورد څخه خبره راجع سوله نو دا به د ځواب ورکوونکو هغه حالت څېړي چې د هغوی د ځواب په تعلق چې د کومې پوښتنې په اړه باندې سوی وي د هغه شدت پکښې ښکاره کړي. د ځواب ورکوونکو هغه شدت به په دې کې ښکاره کېږي، یعنی په کومه اندازه دی یا هغه ځواب ورکوونکی د دې اړونده موضوع په تعلق باندې هغه خپل احساس لري. دغه د فیلینګز اړخ چې دی د دې هغه انټنسیټي یا شدت چې کله ښکاره کېږي په یو ډاټا کې، نو موږ کولی شو د اټیټیوډ سکیلینګ ورته ووایو. د دې برخې ډېر زیاتره وخت کار چې دی هغه په اولیه ډاټاو کې ډېر قابل د استعمال دی، چې هلته موږ او تاسې ورته کوېسچنیر یا ښه مثال ویلی سو چې په سروې ډیزاین کې یا د سروې ټسټونو لپاره قابل استعمال دی. اټیټیوډ سکیلینګ معمولا چې استعمال ډیر لري یوازې او یوازې په کوانټیټیټیو اړخ کې ډیر استعمال لري، چې هلته د دې مقدار اندازه په مختلفو شاخصونو کې د برخورد په پار باندې ښکاره کړي. خپله attitude scaling که چیرې موږ راسو خبرې ور باندې وکړو، attitude scaling به پر درو میتودونو باندې اندازه کېږي، خو د مخه در دې چې تاسې اندازه‌ګیري او د هغه ډولونو او اقسامو ته ولاړ شئ، ځینې عمده ستونزې هم موږ او تاسې په څېړنه کې لرو چې د برخوردي اندازه‌ګیري په پار باندې موږ او تاسې په څېړنه کې ورسره مخامخ کېږو. دلته که چیرې موږ ولیکو چې عمده ستونزې به څه وي، عمده ستونزې په دې ځای کې یاداشت کړو. یو عمده ستونزه چې ده که چیرې موږ او تاسې راولاړېږو اټیټیوډ کاروو یا اټیټیوډ میژر کوو، دلته که زه چیرې ولیکم میژرینګ اټیټیوډ، یعنې که چیرې موږ برخورد غواړو د یو ځواب ورکوونکي اندازه کو، اوس کوم حالت د کوم حالت برخه باید پکښې ذکر سي یا راسي، یو غټه ستونزه یا عمومي ستونزه ده چې د برخورد په اندازه‌ګیري کې شاملېږي. مثلا که چیرې موږ دا یو حالت فرض کړو یا یو سچویشن فرض کړو، په دې سچویشن کې مختلف حالتونه قرار لري. د دې سچویشن لپاره کم یو حالت په نظر کې وساتل سي چې تر څو موږ د هغه په پار باندې دغه برخورد یې اندازه کړو. دا خپله یوه عمده ستونزه ده د اټیټیوډ سکیلینګ په تعلق باندې. دوهمه عمده ستونزه موږ کولی سو، موږ ته خپله سوال دی چې کوم ډول تګلاره موږ او تاسې په کار واچو چې تر څو مختلف ډول دغه برخې یا اسپیکټس چې موږ ورته ویلی سو سره یو ځای کړو، تر څو موږ او تاسې ټوله تصویر په صحیح توګه سره انعکاس ورکړو. دلته که چیرې وای په دې ځای کې که چیرې موږ او تاسې په دې ترتیب سره ولیکو difficulty ده in the procedure، دغه د پروسیجر په برخه کې ستونزه ده چې کومه تګلاره په کار واچول سي تر څو په یو عمومي تصویر یا انځور کې دغه ټول اسپیکټس انځورونه یا اړخونه سره راټول سي او ځای پر ځای سي. د دې څخه وروسته یو بل اړخ چې موږ او تاسې ورباندې غږېږو، البته هغه دا دی چې کله د سکیلینګ چې صورت نیسي، د سکیلینګ هم موږ او تاسې اصلا کوم څه چې سکیلوو او کوم څه چې راته راځي
دا هم یو څه ناڅه ګونګتیا یا په ځان کې په مکمله توګه سره هغه رایټ اکیورسي هم نشو کولی موږ تاسې په صحیح توګه سره یاد کړو ځکه دا خپله اټیټیوډ دی نو دا خپله په ذات کې یو قسم ایرر کول یاد نه کو یو قسم ډرابیک له ځانه سره لري د دې څخه وروسته موږ او تاسې به پر ټایپس وغږیږو چې معمولا په سټاټسټیکل ساینسز کې یا په ریسرچ ساینسز کې موږ او تاسې اټیټیوډ سکلز پر څو ډوله لرو ټایپس اف اټیټیوډ سکلز د برخورد اندازهګیري پر څو ډوله ده دا معمولا درو ډولونو ته موږ او تاسې تقسیموو چې د هغو سره د اکثریت یې ډېرو سره اشنایي دي هغه کسان چې څېړنې یې ډېرې کړي او یا خصوصا په اولیه ډاټاو کې یوې په نامه د لیکرټ سکیل دی چې د خپله پروفیسر لیکرټ یو سټاټیسټیشن و احصایه‌دان و نو په هغه حساب باندې ځکه استعمال د ریاضي په دې کې احصایه کې ډېره ده یوې دا نوم دی بل نوم هم ورته کارېږي سمیټډ ریټینګ سکیل سمیټډ ریټینګ یا ریټینګ سکیل دا دوه نومه یو دا شو دوهم ډول یې درې نومه لري خو هغه مشهور نوم چې موږ او تاسې ورته لیکو هغه ترسټون سکیل دی ترسټون سکیل بعضې خلک